बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। द टीबी په باره کې یو څو خبرې نن تاسو ته کومه، چونکې ټي بي مرض چې دی نو زموږ ملک کې ډېر زیات عام دی. نو دا ټوله دنیا کې دی، خو زیاتره لکه کوم چې لږ غریب ملکونه دي نو په هغې کې د دې زیات دی پرسنټیج د پازیټیو کیسونو، خو زیاته د هغې وجه لکه زموږ هایجین کنډیشن د صفایۍ او دغه شان د خوراک دغه چې دی نو هغه شان پراپر خوراک هم دي، نو د وجې زیاتې دغه دي. ډبلیو ایچ او دا وایي دا د 2019 ډیټا ده چې تقریبا 14 لاک ډیتس چې دي نو دا پر ایئر ټوله دنیا کې د ټي بي نه کیږي. او په پاکستان کې د 2019 ډیټا مطابق هر کال 5 لاک 90 د ټي بي کیسز ډایګنوز کیږي یا دغه عمره پکار دي داسې د دونه یي. نو دا ډېر زیات دی او دا زموږ لپاره ډېر زیات الارمنګ دی. نو زه به په دې کې زیات په دې باندې د دې چې کوم علامات دي په هغې باندې به نن زیاتې خبرې وکړم، ځکه چې یو خو دا ده چې عام چې کوم موږ د ټي بي لفظ استعمالو نو زیات د سینې د ټي بي لپاره، لکه دا د پړپوس یو بیماري ده، خو د دې نه علاوه داسې د کولمو ټي بي کیدی شي، د هډوکي ټي بي کیدی شي، د مختلفو ځینو ایون د سکن ټي بي کیدی شي، خو زیاته چونکې کامن چې دا یا د لګېدو چانسز چې د کم ډېر زیات دي یو نه بل ته، نو هغه د پړپوس دا ټي بي ده یا د سینې ټي بي چې ورته وایي، نو په هغې باندې به زه تاسو ته یو څو خبرې وکړم. نو یو خو زیاته ضروري په دې کې دا خبره ده چې هغه دا لګي د تھرو اورل لکه یا د ټوخي نه د دې نه لګي، او په څنګه لګي چې دا یو بیکټیریا ده، یو بیکټیریا ده چې ته موږ مایکو بیکټیریم ټیوبرکلوسس وایو، او هغه د ټوخي په ذریعه باندې د کم کس ته چې ټي بي بیماري چې وټوخیږي نو د هغه په دې ساه کې بیکټیریا ورشي او دغه شان هغه بل ته ټرانسفر کیدی شي. د دې ټي بي مینلی چې دي نو هغه دوه قسمونه دي، یو ته مونږ اکټیو ټي بي وایو او بل ته مونږ لیټنټ ټي بي وایو. اکټیو ټي بي دا چې لکه خو یو کس دی او هغه ته هغه ټول علامات دي د ټي بي، لکه د هغه ټوخی او بلغم او هغه اوس تاسو ته وروسته زه وایم چې کم کم مین علامات دي په دې کې، او هغه ته هغه تکلیف هم دی، نو دا اکټیو ټي بي ده. لیټنټ ټي بي چې دا چې هغه یو کس کې هغه جراثیم پروت دی، خو د خپل مدافعت یا د امیونټي دونه ښه ده چې هغه د ته هغه علامات په ده کې نه پیدا کوي، خو په کلم چېرته داسې د ده باندې څه بل څه بیماري راشي یا د دننه مدافعت کمزوري شي نو د هغې د وجې د بیماري بیا په ده کې پیدا کیدی شي. خو که امیونټي ښي نو آلموسټ چې کومه ډیټا مونږ ګورو نو دغه لیټنټ ټي بي والا چې په دې کې صرف یو 10% کیسونه چې نو په هغې کې ټي بي پیدا شي. نو نن زه د خبره به زیاته د اکټیو ټي بي د علاماتو په باره کې کوم. نو کله چې دا بیمار د ټي بي بیماري یو کس راشي چې یاره موږ ته زه نو هغې کې زیات اولنی کمپلینټ چې دی نو د ټوخي زیات خلکو کې وایي چې زیات ټوخېږم، ورسره بلغمي، ورسره تبی. اکثر دا مریض وایي چې ما باندې د شپې خوله غونته کې نری راځي او دا میکسیمم کیسونو کې دی. څوک پکې وایي چې ما په سینه باندې ما ته درد کیږي، چا او وزن کمیدل هم پکې، خو هغه لږ ټایم چې د چا وشي. نو دغه لپاره موږ زیاتر وایو چې کله د چا ټوخی د 2 هفتو نه سیوا شي نو د لپاره بیا لکه د ټي بي لپاره هم دی انویسټیګیټ کول غواړي، د هغه ټیسټونه د بلغم ټیسټ شو یا هغه پکار دی ورسره کم چې ریلیټډ ایکسرے یا ضروري نو هغه پکار دی چې لکه د انویسټیګیشن وشي، فرض که ټي بي نو چې د ارلی ډایګنوسس وشي. څه خلکو ته په سینه کې د اوبو شکایت همي لکه څنګه چې وایي چې په سینه کې اوبه شوي دي یا موږ ته پلورل افیوژن وایو، نو هغه هم ډېرو خلکو ته کیږي. داسې کمزورتیا پکې ډېره زیاته یا دا زیاتر دا بیمار وایي چې زه اوده ډېر یم، خوب راله ډېر راځي، دا مسلې هم ورته وي. نو ورسره داسې نور هم ډېر دغه لکه لوږه نه لګېدل شو او داسې څه کار مار کې انټرسټ نه یا بعضې ټایم کې کله کله په داسې بیمار کې ټوخي هم پکې نه وي، خو لکه تبی نه ټیک کېږي، تبی د ډېر وخت نه
میاشتې 2 میاشتې 3 میاشتې وشي او ته به خو په هغه کې لکه هغه خپل کوم د دې بکټیریا د هغې په لنګ کې خپل کار شروع کړي خو هغه ټوخي هغه کمپلینټ چونکې داسې ډېر نه دا په لږو کسانو کې خو بهرحال لکه دا هم کیدی شي چې چاته به نه ټیک کېږي نو په هغې کې هم دی لکه د ټي بي لپاره انویسټیګیټ کول پکار دي. نو اوس به مونږ راشو د دې ټیسټونه یا د دې چې کوم انویسټیګیشن دي نو په هغې کې که فرض که چاته دا کمپلینټ سي دا کوم چې ما تاسو ته وویل نو د دې لپاره د ده ته یو خو د بلغم ټیسټ چې دی ډېر زیات ضروري دی. نو هغه بلغم ټیسټ پکار دی. که فرض که هغه بلغم ټیسټ وشي نو په هغې کې که راشي چې د ټي بي دا نو بیا د دې لپاره یو بل ټیسټ کېږي چې هغه لږ داسې غټو هسپتالونو کې دا یې مشین لګېدلي چې هغې ته موږ جین ایکسپرټ وایو. نو هغه جین ایکسپرټ هم د دې بلغم کې ټیسټ کوي خو هغه لږ د دې نه ایډوانس ټیسټ دی او هغه موږ ته دا ښیي چې آیا دا میډیسن چې دي نو په ده کې د مریض ته چېرته ریزسټنس خو نشته د ټي بي میډیسن ته چې هغه شان موږ د ده علاج وکړو. نو دغه ټیسټ پکې پکار دی. د سینې یو ایکسرے پکې پکاري ځکه بعضې ټایم کې یو کس ټوخی او بلغم نه یا نو د هغې نه خو داسې اندازه نه لګي خو فرض که پلورل افیوژن یې چېرته دته سینه کې اوبه شوي نو هغه به د ایکسرے نه پته لګي. بل ډاکټر چې په سټیتوسکوپ باندې چیسټ وګوري نو د هغې نه هم دته لږه ډېره اندازه لګي چې سینه کې اوبه وغیره خو نشته دی یا موږ هغې ته پرکشن وایو په هغې باندې هم اندازه لګېدی شي څه نه څه. نو که فرض که لکه داسې ورسره ای اس آر یو ټیسټ دی هغه هم بعضې ټایم کې لږ موږ ته هیلپ کوي د وینې ټیسټ دی لږ هیلپ کوي چې یاره چا ټي وي نو هغه ای اس آر هم خو کافي زیات شوي. نو دا خو مین د دې ټیسټونو باره کې خبرې باقي د علاج چونکې خبره ده نو هغه نن سبا خو چونکې هر ځای کې د دې علاج فری دی او ګورمنټ ایون لکه پرایویټ کلینیکونو ته هم میډیسنز ورکوي د ټي بي دغه شان لکه اوس موږ سره ګورمنټ موږ ته هغه فری میډیسن راکوي موږ بیمار له کارډ جوړ کړو هغه شان ورته علاج شروع کړو هر تقریبا کلینیک کې اوس دا اویلیبل دی یا که هر یو نی نو میکسیمم ځایونو کې هغې اویلیبلیټي کړې ده. نو دغه یو څو خبرې وې چونکې ډېر زیات عام ده د ټي بي بیماري بل لکه د دې زیات یو احتیاطي تدابیر چې دي نو آخر کې به زه په دې باندې یو دوه خبرې وکړم ځکه چې دا ډېر ضروري دي چې خلک اکثر د ټي بي مریض نه لرې لرې تښتي زیات نه زیات لکه که لږ ماسک اچول شروع کړي کم ځای کې چې ټي بي دغه کم مریض وي هغه صرف د خولې لکه دا احتیاط وکړي د هغه نه ځکه چې د هغه په ټوخي کې دا جراثیم ځي په وینه کې نه ځي. اوس که هغه سره څوک په یو پلیټ کې روټۍ خوري نو هغې نه د لګېدو د ټي بي دغه نشته دی ځکه چې ګورئ تاسو یو ډاکټر ناست دی هغه د ټي بي علاج کوي نو هغه که ماسک هم نه اچولی دغه هماغه ځای کې هغه ټوخیږي او هغه بیمار او هلته کې جراثیم هم دغه کېږي خو د هغه په امیونټي د هغه امیونټي ښه ده نو هغه ته ټي بي نه لګي نو ځکه د ټي بي مریض چې نو د هغه نه دونه لرې کېدل نه دي پکار هغه سره میل جول هر څه روټین کې کېدي چې لږ سر کې علاج شروع شي نو دغه میاشت نیمه لږ احتیاط د هغه د ټوخي نه یا مریض له پخپله پکار دی چې یو ماسک اچوي نو یو څو ورځې بس هغې نه پس بیا نور داسې څه خطره نی. نو د دې لپاره که چېرته هم تاسو ته داسې څه کمپلینټس دغه شي یا ټوخي د 2 هفتو نه سیوا شي نو کوشش کوئ چې زر ستاسو دا انویسټیګیشن وشي ځکه ضروري نه ده چې یو کس دی ټي بي چې ده نو بس یوازې صرف په غریبو خلکو ته به کېږي دا د انسان په امیونټي باندې ده ځکه چې اول نه ما تاسو ته ووایي چې په غریب ملکونو کې زیاته ده خو هغه مین دغه هغه امیونټي ده چونکې امیونټي کمی نو د هغې د وجې دا ټي بي دا تکلیف سیوا شي. نو دا یو څو خبرې وې چې ما وې چې دا د ټي بي په باره کې وکړو. ډېره